أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درانو لیدونکو، ګرانو زده کوونکو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. الله دې وکړي چې جوړ روغ دې، روغتیا جامع مو په تن وي. نوم میرا پیالا تخالص حبیبی کوم. ټولګای مو یولسم، مضمون مو کیمیا، موضوع مو پر تعادل اغیزمن لاملونه یا دلی شاتلیا اصل دی. ګرانو زده کوونکو، درنو لیدونکو، موږ تاسې تیر درسونو کې تعادل لوستی وو. د تعادل ډولونه مو لوستي وو چې تعادل په فزیکي او کیمیاوي تعادل باندې ویشل کی. څرنګه چې تعادل په فزیکي عملیو کې صورت نیولو، نو فزیکي تعادل وو، او څرنګه چې تعادل په کیمیاوي عملیو کې صورت نیولو، نو هغو ته موږ تاسې کیمیاوي تعادل ویلی وو. د تیرو درسونو پر دوام، نن ورځ موږ تاسې کومه موضوع چې ده هغه پر تعادل اغیزمن لاملونه دي، یا ورته د لیشاتلیا اصل وایي. دغه پر تعادل اغیزمن لاملونه څه دي؟ د درس څخه موخمو د هغه لاملونو پیژندل دي چې کوم لاملونه دي، کوم فکتورونه دي کولی شي چې په یوه کیمیاوي تعامل کې تعادل له منځه یوسي. کله چې په یوه کیمیاوي تعامل کې تعادل صورت ونیسي، یعنی د چپ لوري چټکتیا د ښي لوري د چټکتیا سره سره کمته شي، مساوي شي، تعادل و برابرښت مساوات رامنځته شي، د موادو په کیفیت، د موادو په مقدار، د موادو په فزیکي او کیمیاوي خواصو کې نور تغییرات رامنځته نه شي، یعنی هم مقدار ثابت وساتل شي، هم کیفیت ثابت وساتل شي، هم کمیت ثابت وساتل شي، هم فزیکي او کیمیاوي خواص ثابت وساتل شي. ځینې داسې لاملونه شته چې دغه ټول هر څه د منځه وړي، یعنی کله چې په یوه کیمیاوي تعامل کې تعادل صورت ونیسي، ځینې داسې لاملونه شته چې هغه تعادل له منځه وړي، سیستم له منځه وړي، کیمیاوي تعامل له منځه وړي، تعادل یې خرابوي. نو سیستم یا کیمیاوي تعامل تر هغه وخته د دغو مزاحم لامل سره چې دا یې له منځه وړی مبارزه کا، یا د هغې سره مقابله کا، تر څو چې نوی تعادل سره کمته شي صورت ونیسي. دغه موضوعات، دغه لاملونه، دغه د تعادل د له منځه وړلو اساسي فکتورونه د لومړي ځل لپاره فرانسوي کیمیا پوه لی شاتلیا څېړلي دي، نو ځکه ورته د لی شاتلیا اصل هم ویل کیږي. خو هغه لاملونه چې هغه تعادل له منځه وړي هغه څلور دي. څو دي؟ څلور. یعنی د لی شاتلیا اصل په حقیقت کې په دغو څلورو فکتورونو باندې ولاړ دی. لی شاتلیا هغه لاملونه څېړلي وو کوم چې تعادل یې له منځه وړو. هغه لاملونه څه دي؟ هغه الف یا اول د غلظت بدلون دی، ب یا دویم د فشار اغیزه یا د حجم بدلون دی، جیم یا دریم د تودوخې اغیزه، او څلورم یا دال چې کوم دی هغه د کتلستونو اغیزه ده. دغه څلور لاملونه کولی شي چې یو تعادل څه رقم ته کړي له منځه یوسي، چې انشاءالله په څلور واړو باندې به په خپل وخت کې بحث وشي. لومړی چې موږ تاسې ګورو هغه د غلظت بدلون دی. څه شی دی؟ د غلظت بدلون یو ډېر اساسي، ډېر مهم فکتور تعادل د له منځه وړلو دپاره چې دی هغه څه شی دی؟ د غلظت بدلون دی. که چیرې په یوه کیمیاوي تعامل کې چې تعادل صورت نیولی وي غلظت بدلون وکړه، تعادل له منځه ځي. که چیرې په یوه کیمیاوي تعامل کې چې تعادل صورت نیولی وي غلظت تغییر وکړه، تعادل له منځه ځي، ځکه هغلته چټکتیاوې زیاتی. کله چې چټکتیاوې تغییر شي د چټکتیا ثابت لوړیږي، تعادل له منځه ځي. مثلا که چیرې په یوه کیمیاوي تعامل کې د تعامل کوونکو موادو غلظت زیات شي، تعامل د حاصل شوي موادو پر لوري حرکت کا. برعکس که چیرې په یوه کیمیاوي تعامل کې د حاصل شوي موادو غلظت زیات شي، تعامل د لومړنیو موادو پر لوري باندې حرکت کا. یعنی د غلظت په زیاتېدو سره کیمیاوي تعامل چټکتیاوې زیاتی، چټکتیا ثابت لوړیږي، تعادل له منځه ځي. متوجه شئ تاسو تختې ته. ګورئ ګرانو زده کوونکو، درنو لیدونکو، که چیرې موږ تاسو یو عمومي شکل ولیکو A جمع B، دوه ډوله مواد دي د کیمیاوي تعامل په پایله کې د جوړوي A B مواد. ولې په همدې کیمیاوي تعاملاتو کې تعادل صورت نیولی وي؟ یو یې پر وي دوه.
يعني وی یکی مساوی دی وی دوا سره دی په دې کې تعادل صورت نیولای دی خو دغه د غلظت بدلون دا شی دی که چیرې وی په یو کیمیاوي تعامل کې چې تعادل صورت نیولای وي د تعامل د اجزاو څخه د یو جز یا د دواړو اجزاو یا د تعامل کوونکو مواد یا د حاصل شوی مواد غلظت زیاد شي مثلا که چیرې د تعامل کوونکو مواد څخه د یو جز غلظت زیاد شي ای مواد سره کم تشی زیاد شي نو دغه ای بی مواد چې کوم دی د دوی غلظت نظر ای مواد ته کم شو تعادل لمنځه ځي تعامل پر کوم لوري حرکت کا تعامل د حاصل شوی مواد پر لوري باندې حرکت کا برعکس که چیرې د ای بی مواد غلظت زیاد شي د حاصل شوی مواد غلظت زیاد شي نو د تعامل کوونکو مواد غلظت سره کم تدی کم دی نو تعامل د حاصل شوی مواد څخه د تعامل کوونکو مواد پر لوري باندې حرکت کا فقط په دې کې دوه خبرې زده کیو اول که چیرې د تعامل کوونکو مواد مقدار غلظت زیاد شي تعادل لمنځه ځي ځکه چټکتیا زیاتیږي چټکتیا ثابت لوړیږي تعامل د چپ لوري څخه ښي لوري ته د تعامل کوونکو مواد څخه حاصل شوی مواد پر لوري حرکت کا برعکس که چیرې د حاصل شوی مواد غلظت زیاد شي تعامل د لومړنیو یا تعامل کوونکو مواد پر لوري باندې حرکت کا دا شولو د غلظت بدلون چې د غلظت د بدلون سره کیمیاوي تعادل لمنځه ځي د کیمیاوي تعادل چې د لمنځه وړلو اولین لامل غلظت بدلون و د هغوی اړوند موږ تاسو ته یو مثال راوړی دی په دې مثال کې نایتروجن د اکسیجن سره تعامل کا د نایتروجن مونو اکساید ګاز جوړوي د هر یوه مقدار په ترتیب سره د نایتروجن مقدار 4 موله د اکسیجن مقدار 1 مول او د نایتروجن مونو اکساید مقدار 4 موله دی تاسو لومړی د تعادل ثابت وټاکئ او بیا یې اغیزمن لاملونه چې کوم په دې باندې درې موله نور اکسیجن ورزیاتیږي تعادل لمن زوړي بیا به موږ تاسو هغلته د نایتروجن مونو اکساید ګاز مقدار هم وټاکو نو ګران زده کوونکو تاسو متوجه شئ تختې ته چې دغه مثال له تختې په مخ باندې ولیکو نو د نایتروجن او اکسیجن کیمیاوي تعامل په نظر کې نیسو متوجه شئ تاسو تختې ته ځوانانو نایتروجن جمع اکسیجن د دې کیمیاوي تعامل محصول چې دی نایتروجن مونو اکساید یا نایتریک اکساید وی یو وی دو په دې کیمیاوي تعامل کې وی یک مساوي دی وی دو سره یعنی تعادل صورت نیولای څه شي صورت نیولای تعادل صورت نیولای نایتروجن اکسیجن او نایتروجن مونو اکساید د دې کیمیاوي تعامل اجزا وی دي د دوغو نایتروجن غلظت 4 مول وی د اکسیجن غلظت 1 مول وی د لاستراغلی نایتروجن مونو اکساید غلظت چې کوم دی هغه هم څو موله دی 4 موله دی تاسو د دوی د تعادل ثابت وټاکئ که چیرې موږ تاسو د دوی د تعادل ثابت ټاکو نو داسې لیکو چې کا ثابت به مساوي شي د تعادل ثابت حاصل شوی مواد غلظت د لومړنیو موادو پر غلظت باندې تقسیمی و نایتروجن مونو اکساید عمومی ذریب څو دی توان تجگیگی تقسیم دی نایتروجن غلظت ضرب اکسیجن غلظت مساوی کی قیمتونه وزه کی بود نایتروجن مونو اکساید څو موله دی 4 موله 4 مربع نایتروجن څو موله دی 4 ضرب اکسیجن څو موله دی 1 ضرب 1 مساوی بشه 4 په 4 کې 14 4 په 1 کې 4 14 تقسیم پر 4 4 دا به تعادل ثابت شي څه شی بشي د تعادل ثابت بشي اوس د همدغه مثال یو بل پاتې برخه یا هغه موږ تاسو ته په ځانګړي بل مثال کې راوړی ده هغه د سیوی په پورتنی تعامل یا په کوم مثال کې چې موږ تاسو حل کو کله چې درې مول اکسیجن ګاز په مخلوط باندې ورزیات شي څو شیبه ورسته اول تعادل لمنځه ځي ورسته نوې تعادل صورت نیسی تاسو د نایتروجن مونو اکساید مقدار وټاکئ مثلا متوجه شئ تاسو تختې ته ګورئ دا د تعامل اجزا وشوي د لومړنۍ تعادل شو کچیری اوس په دې باندې درې مول اکسیجن نور ورزیات کو اغیزمن لامل شو دا خو مون نه زیات کړای دا مو هم نه زیات کړای یو واده د تعامل کوونکو مواد د اجزا وسخه دی یو جز
دی و جز غلظت مو زیات کو نو تعادل لمن زولاړو تعامل دی حاصل شو یو مواد پر لوري باندې حرکت کا دغه اغیزمن لاملو نشول څومره بدلون کا ګورئ کله چې دغه مواد غلظت زیات شو تعامل پر خی لوري حرکت کا دلته په اندازه دی من پی غلظت کمیږي اکس مقدار دلته هم په اندازه د اکس مقدار د دوغو موادو کمیږي منپی منپی غلظت کمیږي اکس اکس د گازی ماده یو نامعلوم مقدار دوه جزء تعامل سره که دلته په اندازه د مثبت غلظت زیاتیږي په اندازه د دوه اکس په اندازه د دوه اجزاو چې تعامل یې کړی اکس د گازی ماده مقدار کوي چې څومره دلته سره زیاتیږي که چیرې دغه طرف په طرف باندې جمع کړو نوی تعادل منځته راځي چلور من سپر چلور من پی اکس دره یویو چلور من پی اکس چلور جمع دو اکس چلور جمع دو اکس دلتا گوست نوی تعادل را منزده کی متوجه شه که چیر دو گوی تعادل ثابت تمو گو تاسی پکر بکو دی تعادل ثابت چو بو دی تعادل ثابت چلور دیا نو چلور بمساوی شی دی حاصل شوی مواد غلظت نایتروجن مونو اکساید نایتروجن مونو اکساید ضریبی تو انتجگی بود تقسیم ده نایتروجن غلظت ضرب ده اکسیجن غلظت مساوی بشیه ده نایتروجن مونو اکساید سورالو قیمت سلور جمع دو اکس سلور جمع دو اکس کل مربع تقسیم ده سلور من پی اکس سلور من پی اکس ضرب دی سلور من پی اکس پا دی شکل بانده که چی رده اگه یو سنور هم ساده کو سلور با مساویش پا دی شکل سره بولی کو سلور سلور جمع دو اکس کل مربع تقسیم پر سلور من پی اکس دبم طول مربع یا کل مربع کو دب هم تر جزر لانده ونیسو دا به هم تر جزر لاندې ونیسو د څلورو جزر څو دی د څلورو جزر به مساوي شي په دوو سره دغه مربع به د جزر سره سره کم تشي ختم شي نو دوه به مساوي شي چې څلور جمع دوه اکس څلور جمع دوه اکس مربع د جزر سره ختم شوه تقسیم پر څلور منفی اکس مربع څلور منفی اکس سلور من پی اکس مربع نزده که مربع خیلی جزو سخت مشوه سلور من پی اکس بپادش دو با مساویش سلور جمع دو اکس تقسیم پر سلور من پی اکس بانده سلور من پی اکس که چیره دو تا مگو تاسی یو مخرج ورکو یو پا سلورو که سلور مثبت یو پا دو اکس که دو اکس مساوی که دو پا سلورو که آتا من پی دو پا اکس که دو اکس مجهول د مساوات دو خواته معلوم د مساوات دو خواته وړي نو څلور اکس په مساوي شي څلور چې خواته وړي اته من پی څلور څلور سره مساوي شي دا خو هم په څلور تقسیم کو دا خو هم په څلور څلور د څلور سره ختم یوازې اکس په مساوي شي په یو مول سره اکس په مساوي پسې سره شي په یو مول سره شي اوس څلور جمع دو دا مساوي کیږي په شپږو سره شپږ ضرب د یوه مساوی کیږي شپږ موله نو د نایتروجن مونو اکساید نایتروجن مونو اکساید مقدار په نوي تعادل کې څو موله دی شپږ موله دی څو موله دی شپږ موله دا شولو پر تعادل لومړی اغیزمن لامل هغه د غلظت بدلون و یعنی که تعامل کوونکو مواد غلظت زیات شي تعامل د حاصل شوی مواد پر لوري او که د حاصل شوی مواد غلظت زیات شي تعامل د لومړنیو مواد پر لوري باندې حرکت کوم د تعادل څخه په ورځنیو چارو کې د ځینې محلولونو یا د ځینې کیمیاوي تعاملونو او تعاملاتو د غلظت ثابت ساتلو دپاره د تعادل ثابت ساتلو دپاره د چټکتیاو د ثابت ساتلو دپاره د پی ایچ ثابت ساتلو لپاره ترې ګټه اخیستل کیږي نن ورځ د درس اړوند د کانکور پوښتنه ده هغه پوښتنه داسې ده هغه لاملونه چې تعادل له منځه وړي عبارت دي له هغه غلظت دی تودوخه ده فشار دی کتالیست یعنی ځواب یې ټول سم دی کورنۍ دنده مو دوې پوښتنې هره پوښتنه څلور ځوابه لري سم ځواب یې په نښه کړئ اوله پوښتنه داسې ده که چیرې په یوه کیمیاوي تعامل کې چې تعادل صورت نیولی وي د تعامل کوونکو مواد غلظت زیات شي تعامل پر کوم لوري
حرکت کا. دویمه پوښتنه، پر تعادل اغیزمن لاملونه د چا لخوا وڅېړل شول؟ څلور ځواب لري، سم ځواب به یې په نښه کړئ. دا وه ګران زده کوونکو، زموږ تاسې د نن ورځې موضوع. تر بیا چې زه ستاسو په درنه چوپړ کې حاضرېږم، تاسې په لوی او بښونکي الله سپارمه. ښه وخت، ښې چارې. الله مو مل شه.